مشرانو نمو دا واقعی او ریدلی ووی چی افغانستان تا چا پا خواه خپل زوی اولیگو او ارتوی چی علم که بچیا نو آغا علم کرو خو نور دا سی پوه نو او پلی کلو که نور آسته پا تا ورطانه لگه دا چی دا بسنگی دا بسنگی یعنی کم فهمو فهمی کمو اسی سر تا رسول علم پلار تا خطر اولیگو پلار دوی چی دا خیر عافیت سر رسیدم او خط کې ورته ولیکل چې زه قابل ته راورسېدم غټ کاپ سره او هدایه وام حی سره یې ولیکل. دا به هغه چېرته اورېدل وي چا به هدایه ویل ده به وي چې دا به حی سره لیکلی شي نو هدایه یې ولیکل. هغه طالبان علما پرې پوهېږي دغه شانو ملګري چې څوک تعلیم یافته وي یا پوهېږي نو هغه حی سره لیکلی شي حی سره خو نه شي لحا سره نه شي لیکل او قابل خو نه دی قابل دی نری کاپ سره دی بلکه زمون پښتنو دا ډېر ښکلې اصطلاح ده وایي کابلې کاپ دی که کندهارې پته لګي که نه کندهارې کاپ چې دی هغه کندهارې دی غټ کاپ او کابلې چې دی نو هغه نری کاپ دی. نو ده ولیکل چې د کابل ته ورسېدم او هدایه وام هغه ورته وایي د قاپه د کابله د حی د هدایې نه معلوم شي رحیم ګله کور ته راځه. دا دې ظالمه څه کړې دي تا خو زه تباه کړم ما دومره پیسې پتا دې نه لګولې تا لا دروسه پورې په کابل او کابل کې پر وکړو کدا خو کندهارې کاپ دې په کابل کې راوستی دی او هدایې ته نه هدایه ووایې دا دې څه وکړه ته مې ووایه څه وجو دا وخت سره هم دکه دي. دا د 92-93 خبره وایي شرګن محتمیم صاحب رحمت الله علیه حیاتو د ټیپ یو کیسټ موږ له چا راوړو سملا کې یوې ښځې جرحه کړې وه او خدای د ښځو د پیتنې نه موږ تاسو راټول ملک وساتي اوس په دې لږ وخت کې یولس نیمې بجې به ما ته ورور ټیلیفون وکړه زما نه مشر ورور چې دی زما سره ډېر زیات لغه دی ځکه چې موږ یو بل پسې یو زه کشر یم هغه مشر دی. نو هغه ته ټیلیفون وکړه چې یاره ته خو به خبر نه ده بل ځای یم تا سره سوره دی شو ملا هم نه شوم. یو پیتنه راوتلې په اسلام آباد کې ښځې راوتلې غورت مار چې شروع کړی دی نو ما ښځه نه یم خبر یو اخبار نه ګورم بل د موبایل نه ګورم ما اوس مې اراده وکړه چې کله اخبار خو خوښي ګاډي کې خو به کم از کم سرخی ګورو. زموږ مشرانو به کته حضرت ازاروي رحمت الله علیه همیشه په عربي اخبار کتو نو هغې کې عورت مارچ شوی دی دا د هغې یو سلسله وه هغه مخکې میرا جسم میری مرضی والا کیسه وه چې په مذکر مونثم سړی نه پوهېده چې دا څه دی چې دا د څه یاد دی. هغې یو بله کیسه شروع کړه هغه عورت مارچ او هغې راوتې دي هغه ښځې نو ښځې ویل ورته د ښځو توهین دی د زنانو توهین دی چې څوک وایي دې ته ښځې دا د زنانو توهین دی. مستورات خو هغه دي نه مستورات بالکل نه دي. مستور ویلی شي هغه زنانه ته او هغه چا ته چې هغه پټې وي او هغه وایي موږ پرېږدی چې موږ بهر راوځو موږ چا مې نه کړی راونوتئ نو څه کوي نور څه کوي وایي نه موږ نورو هغه خبرو ته پرېږدی چې هغه زه په خوله باندې نه شم ویلی تاسو ته موږ بالکل پرېږدو مو ځکه زمونږ په وطن قاعده او قانون دا دی چې په هاړ کې خلک دا ښځې آخرې پرېږدي دکه شان خو ښځې چا نه دي پرېښودی نو دکه ښځې چې کمې دي دی هم د هاړ د هغه خرو په شان پرېښودی شي نو بیا راشي بیا د هغې حال باسي خرې خلک پرېږدي خو ښځې څوک نه پرېږدي. نو هغه ښځې وایي چې موږ پرېږدی نو ښځې ورته ویل څه به ورته وو دکه خرې چې راوتې وي او هغه څه احتجاج کړی دی څه پورې کړی دی خو دا زه ډېر افسوس سره وه د نن نه ډېر وخت مخکې موږ له هلکانو واړو طالبان شو بیا د این جی اوز به ګرځېدل او این جی اوز به هغه وخت سره پروګرامونه کول او دا به وایي چې دا وکوي دا وکوي دا وکوي په ښځو ظلم وکوي دا وکوي دا وکوي د هغه وخت سره ورته زمونږ بعضې علما سادهګان هغه ورسره هم په هغه میټینګونو کې شامل وو اگر چې هغه ورسره د زنانو په دې خبرو کې نه شامل خو دوی به ډوډۍ وکړه چای به وکړه یاره موږ جو وو چې په دې څه د چا ضرورت وي هغه ولا پوره کړو این جی اوز به ګرځېدل هغې بړک وکړو اوس هغې اور واغسته او اوس هغه خبره ښکاره شوه د سلو کالو د یهودو منصوبه چې دی نو هغه اوس راښکاره شوه ظاهره شوه چې هغې څه کول غواړي او څه ویل غواړي. موږ ډېر افسوس سره وو زمونږ کامیر لاړل مشران لاړل هغه فتنې ټولې موږ ته متوجه شوې او موږ ورته انتهایي ډېر کمزور یو څوک پاسي د شپې چې الله ته وژاړي د الله نه وغواړي چې الله دا څه دي د هغوی په جړاګانو خو دغه فتنو ته صدباب وو خو چې هغوی تني دي تاسو وګورئ
لړ د پیتنو هغه شلیدلې دی او دې ماری فتنې راځي. هغسې یې ویلي دي چې زه نه شم ویلی هغه، او چغې والي دي چې پلانکی دې واورې مونږ داسې یو، پلانکی دې واورې مونږ ازادي غواړو، پلانکی دې بیا یې هغه قسم الفاظ ویلي دي چې هغه په ژبه نه راځي. رسول بی سن لے آزادی، اللہ بھی سن لے آزادی، منگا غواڑو آزادی ہو، ہم جنس پرستے غواڑو آزادی غواڑو. او بیا ورپسی دا کالج یونیورسٹی والے کانو بوئے راوتی ما دا چچا خبر اکڑے ہو اگئی ورپسی راوتی دی میں سم کارے کڑے دے. خدا شکر دے کانا چی دا مرگ نیری گی، شکر چی مرگ نیری گی. سر روبا سی نو بیا سر دن نکی روزی زا روزی زه بغیر د اطلاع نه بغیر د دغه نه د مشرانو حکم ته کاته دي. بیا دی دوم راوځي مونږ به هم راوځو، دی دوم راوځي مونږ به هم راوځو، او مونږ به د دې نه زمونږ د تلو ضرورت نه نشي. دغه پینډا اسلام آباد کې پرته دومره طالبان او دومره نیکان خلق دي، یونیورسٹیو کالجونو هلکان چې ټکو سترې به کې، او مړول پکار دي. نه داسې ښځو، داسې ښځو نه دا ملک پاکول پکار دی. او ډېر په افسوس سره وو چې دا څه کېږي. بیا د فرانس جنډې اوچتې کړي دي. وایي مهدا ولي رور راته وویل دا وایي د دې وجې وایي دی اوچتې کړي چې په فرانس کې د ټولو نه سیوا ګستاخي د نبی علیه السلام په فرانس کې کېږي. نو زه د ملک د حکمرانانو ته وایم چې د پردي ملک جنډه څنګه زمونږ په ملک کې اوچته شوه؟ ولې زمونږ په ملک کې پردي ملک جنډه اوچته شوه؟ په څه وجه باندې؟ که دی وایي چېرې چې فرانس ښه ملک دی، په خپل ملک کې د پردي ملک نعره لګول جرم دی چې د هغه ملک سره یو مونږ، یا مونږ هغه ملک ته تلل غواړو. دا یو غټ جرم دی، دا یوه دفعه ده، ماته معلومه ده چې دا یوه دفعه ده چې څوک وایي زه انډیا ته هجرت کوم یا انډیا ته ځم د پاره د دې زما خپل ملک نه دی خوښ. دا خو تا وایي زما دا ملک نه دی خوښ، نه مې د دې ملک آئین خوښ دی، نه د دې ملک قانون زما خوښ دی، زما د فرانس قانون خوښ دی چې وایي الیعاذ بالله هغوی داسې کوي زما هغه خوښ. تا په خپل ملک کې د هغوی جنډه اوچته کړه، او بیا ښځې راځي او داسې کوي. ډېر افسوس سره وایي. نو هغه په داسې یو طریقې سره دا شیخ ورول غواړي چې د دې ړومبنۍ کیسه ماته یاده ده، حالانکه زه د اخبار او د هغه نه بالکل نابلده یم، خو ماته یاد دي مونږ د هغې صاحب ملاقات لوم تلو. ډېر لوی مجاهد کبیر قاضي حمید الله جان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، هو د چارسدې د چینی کلي دوله جنازې لوم تلو. دلته بیا دوباره جنازه شو. صفدر صاحب رحمۃ اللہ علیہ شاګرد په ګوجرانواله باندې ایم این اے الله تعالی پاس کړو. ایم این اے داسې نډر علما خو الحمد لله نډر وي. هغه چې پاس شو هلته کې بیا میرا تن ریس شروع شو. میرا تن ریس په دې ټکي کې ظالمانو چې دی نو هغه ټکي استعمال کړي دي، د آرامیتوب هغه ټکي میرا تن ریس د ښځو ریس و. هغه یې راووتل سره طالبانو، پای ډزې شوې، حضرت پکې زخمي شوی، څوک پکې شهیدان شو طالبان، خو هغه یې هغه جهاد الحمد لله کړو. خو دا به وي، دا به وي، دا سلسله به جاری وي، خو اخیری سر به څه وي؟ جهاد. الجهاد ماذن الى يوم القيامه. دین انکار نه کیږي. دا بس کوی چې نمون بس نه ودا دغه جهاد جهود ته ویل شي. اوم دغه را روانه سلسله ده او روانه وي دا به تر قیامت پورې. اوم دغه شان وي دا جهاد نه به جاری. الجهاد ماذن الى يوم القيامه. نو دې ځان خبر کی او دا ورته مونږ وایو چې داسې قسمه حرکات سره حکمرانان دې په دې باندې نوټس واخلي. دا خلک دا غي د کابو کولو دا به څوک وایي چې دی نشي کابو کولی. حکومت داسې شو او د انجیوز په مونږ دور اثر راغی چې هغوی خود ته اوس څه نه شي ویلی. یو ولې دی راټینګ کې ولې داسې وشو؟ زما طالب مولا خو بهر ناره نه شي والی، دا د شتګر دی. زمونږ خو د اکابرو وینې توی شوې، مونږ په هغه ځای باندې احتجاج کړو درې ونه کړی شو. په بحریه ټاون کې د مولانا سمیع الحق شهید رحمۃ اللہ علیہ د شهادت په ځای باندې پوره احتجاج پکار و کنه پکار. څومره لوی ظلم شو. هلته یو مرغۍ چې دی نو هغه چې والوځي نو په کیمره کې راشي چې دا مرغۍ کومه مرغۍ وه، په کوم ټایم کې الوتې وه، بیا کوم پله لاړه. تو څو ځله دا پله په هوا کې لیدلې شوې ده، بالکل دا کیمره راخلي. او دا یې روانه غوښتل چې حضرت چا شهید کړو، څنګه شهید شو، ولې لاړو. مولانا سنجان صاحب رحمۃ اللہ علیہ د روژه ماتي په وخت کې په پټو باد باندې پروت و. نصیب خان شهید رحمۃ اللہ علیہ دغه دی په پټو کې پروت و. دومره ظلمونه کېږي. دا یو سلسله شروع ده، دا ټوله سلسله ده. که کرونا ده، دا هم یو مصیبت دی، دا هم د دغه یو سر دی، نور هم دغه شان خبرې دي. ټولې خبرې سر څه ته دی؟ دین ته دی. یو فرقه داسې ده چې بس هغوی مونږ سره په دې کې ځان شریک ګڼي، وایي چې مونږ هم پوهېږو. ولې نه پوهېږو؟ او پټ کې نه دي. هغه
او رایستی دی غامیدی غامیدی د دای سړی دی دک غامیدی رزل دی دا د پرویز پیروکار دی پرویز د قادیانی پیروکار دا ټول یو سلسله را روانه ده لړای ده بس زه به تقریر کوم او زه به یو مفکر یم او زه به ریسرچ کوم او ما ته هر څه معلوم دی قرآن منم بل څه نه منم العیاذ بالله نو گستاخی شروع دی بے ادبی شروع دی دہریت عام کیگی دہریت عام کیگی اگر خود یہ وہی گڑی دی او دہریت عام کو اللہ رب العزت تا دست کوئی ہے دست کسم آوازوں نے کہ دل اگا چاوری دلی دی او پاگی بندی پولیس پر تولارو چیرہ بس دا اگر خوب مجبور ہو کم از کم افسران بالا اگر لخو پکارو چی دی خودو دا خلی ماتے کڑی وی چی پدی ملک تاسو ساس خبر رکو پو یورپ کی دا سی نشتے دل تکشتا گورا حال تک دا سی نارا نشی والے دا غی پا ڈالر باندی لکلی دا طول مصیبت غی منگ تا پیدا کئی پا ڈالر باندی دا لکلی دی دا غی مانا دا را چیز منگ دا اللہ پا ذات یکین دے او ترازی اللہ رب العزت تناری ویچ واورا سمر لوی ظلم دے سمر لوی ظلم کی گی سمر لوی دا افسوس خبر دا افسوس مقام دے اللہ رب العزت دی منگ دی ملک حفاظت فرمائی ہم لیر دا خفگان نہ ہوئے لیر دا غم نہ ہوئے یعنی ماوی ما دا دی ما تا وقتی من دیکھ میں چٹو موقع تو بیارا ترور مویلو وقتی او پدی خبر باندې انتہائی ټول امت پدی باندې خپا دے ټول امت پدی باندې خپا دے خو یو خبر تو کوم بس دا سره دې به دی بدام دې ګوري مونږ چې دې سو یو کنه دا چې به برانه پری شو خو غلی باندې شو نه به غلی کی ولی به غلی کی پدی جو باندې چې مونږ د الله نو مخلوق د کشان باندې الله رب ال عزت د دشمنانو خلاف جنگ پم کو الله زمونږ جهاد دے جہاد دے بل لسان جہاد دے الحمدللہ دا منت آزادی نہ دا ملک زمن دے جمہوری ملک دے پدی کہ ہیس قسم پم پابندی نشتا نہ یو جمہوری ملک دے حکمران نن دے دے سباب بلی اغمنی بیا بلی بیا بلی بل وے ہو بہر حال د دین کے اللہ دا پاکستان الحمدللہ د دین کے اللہ دا تو ہم بیگا خبر ان کو پاکستان تے پنوں باندے اسی ملک وام بیگا میں زڑ باندے راو ورید میں پاکستان سمرا خستانوں دے سمرا کولے نوں دے سمر کل آزاد ملک دے او دے دے دکا حکمرانان اللہ او افسران بالا لعقل و ہوش ور کی چہ دا خپل کل ملک دے دے خلق خراب و خلق دے لاس خراب نکی دے یہ خطبا کئی دے یہ بربادی قسم دے کدا دا قوم خیر خوائی دا کم خلق چہ دا ناری ہوئی لکا دا خرو راوتے ہوئی او لکا دا خرو بشان آوازون اکڑل او بس ام دکا آوازون دے دے نور سے نشتے آگ دے گیدڑ آگا حساب دے گیدڑ اڑائے اباس لے چاور دوی دا اڑائے وے دا خلق یا روم چی خلق ویری گن ور پسی بیٹی دو نواز شو نو چاور دوی دا ویلی وے دا پخپل ہے ری گم نو دای دا اڑائے چی دن امو باسی او دا ٹی دو نواز چی دا خو خودی نی دایتا منتر دای غصری معلوم دی نو منتر دای غصری معلوم دی اسی نم دے لاغی دا غیم ماروی ماروی سرمت نمی دے ماروی سرمت دے دیر مشروی نم دے چارا تو ہوئے معشوم رہتا ہوئے خا خا دگا دے نو دی اگر آؤ تھے دا سلمان تاثیر شو دا نور وزیران شو پکی بلا وزیران آگا خو پکی سر اخوڑا آگا پکی سر اخوڑا دا دل تا پی خور کی چاہ کم رزیلو آگا پکی سر اخوڑا او دا غشان پکی دیر و سر اونو اخوڑا ہو منگو آو یا خدو لگ انتی سوچو کئی لگ فکرو کئی دا تاسو پس سر یای تاسو ازادی غوڑای تاسو بے باقی غواڑے تاسو عزت پس کے دے تاسو عزت کو پدے کے تاسو پردہ کی شئی تاسو پردہ کی شئی تاسو عزت کو پدے کے دے تاسو چے درور خور یا دا پلار لورے دے یو خاون خز ہے بی بی او دے یو زوان چے دے مورے دکا در خواہ دا او کنا دا دے خواہ دا کر ٹیشو پیپر دے استعمال ہے یا غردہ ہے دا ٹیشو پیپر ورتا جوام نم داؤں ماہو دا ٹیشو پیپر توہین کنم ٹیلٹ پیپر اسٹینڈ پیپر دے بیا سو کلاس ورتا نہ وڑی زری بٹ ڈسپین تا وڑ دے دک کشان مو دک خلق استعمال ہے بیا مو پشا تپوس نہ کہ تا سو قتل کنا زپ دی اخبار کل کل اور م چرتا چ اخبار میں قتل زمونگا دے ملک اغا دا کاران او اغا خلق چ غی فلمی دا کاران او دا ڈرامو دا دا کاران اخیرا کی گور چندو تن یہ دیر دے غربت حال لے پما باندې رحم کہ یما سر امدادو کہ حکومت زما تپوس نہ کہ تاسو یو عالم اوریدل داسې تاسو یو دیندار سړی اوریدل داسې د تبلیغ دومره لوی تحریک چلیږي تاسو د یو تبلیغ متعلق دا اوریدل چې هغه دا وایي چې ما سره امداد وکړي حکومت زما امداد نه کوي مونږ نه په جوان کې نه په مرګ کې نه په بیمارۍ کې نه په صحت کې الله رب العزت مونږ حکومت ته محتاجه کوي مونږ دې په یو حال کې الله دې ته محتاجه کوي
انا هغه غریبانان ول دور دور پیرمونه درو جوړ کړی دي ظالمانو سلګ وخ خو علاج وکي کنه دا دا لنګ وخ علاج خو سره خلک د خروس پون کوي دا علاج خو خلک د خروس پون کوي سپی چې چرته څوک ویني نو بوی دی یار ډاکټر لی بوځي یار ورکه سپی د خپه شي پې دی د سپونه لاندې ژوند تېر کړو د سپونه لاندې انجامې وي څوک چې دین سره تعلق ساتي نو عزت ژوند به وي د عزت مرګ به وي تاسو وګورئ دین کې الله عزت ښه دی دا دې څه کوي تاسو د چا په طرف باندې روانې تاسو خو د عائشې او د خدیجې او د فاطمې رضی الله تعالی عنهم د هغوی بچی شئ که نه تاسو په جنس کې د هغوی سره لګئ او تاسو ځان خرې جوړې کړې دي ما هغه رضی او ختم کړې بیا مې ژړل ما څومره پاکان خلک وو حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها د هغې متعلق راځي چې علي صاحب ته وی علي ما ګورې په پرده کې خاخا زما په ژوند کې چا پلو د پړونې نه دی لیدلی نو زه غواړم دا چې زما د کټ او د جنازې د ډولای پلو دې هم څوک ونه ویني په هغې باندې دې هم د چا نظر پرې ونه دي یو کول پکې دا دی چې علي صاحب د دې وجه ابوبکر صاحب او عمر صاحب نو خبر کړي او نور صحابه چې یاره بس د هغې وصیت باندې به عمل راشي او څه مصروف وو علي صاحب نو د شپې دفن کړي د حضرت فاطمه هغه فاطمه چې دومره حیا او د عزت میرمن وه نو حدیث دی او حضرت تانوی رحمت الله علیه دا حدیث راغستی دی چې د قیامت په ورځ باندې به د حساب کتاب نه مخکې چې بیا حساب کتاب وشي هم د هغې نه وروستو په پولیسیرات چې خلک تیریږي نو الله رب العزت به د قیامت ټولې دنیا ټولو کائناتو خلکو ته ووایي چې لږ ساعت نه سترګې ښکته کوي چې فاطمه بنت محمد صلی الله علیه وسلم تیره شي دا عزت مو نه دی خوښ دا عزت مو نه دی خوښ دا خو د عزت خبرې دي د زنانه عزت خو دغه دی یو زوی دی په دنیا کې ما ته ووایي چې هغه مور په داسې حال کې لیدی شي لکه په اسلام آباد کې چې دې ښځو کړي دي یو پلار دی ما ته ووایي چې هغه خپله لور لیدی شي یو ورور دی ووایي چې هغه خپله خور لیدی شي یو خاوند دی ووایي چې هغه خپله بیبي لیدی شي نو خرو تاسو په ځان باندې ومهان په دې خپلو خاوندانو که خاوندان مو وي ګنې وروڼه ګنې پلار ګنې زامن څوک خو مم په رشته کې وي تاسو په هغه هم نه خفه کیږئ خدای یو سیلاب را روان دی او زه خو وایم چې بس هم تک کشان ورپسې شي وایي د کشان همیشه چې داسې خلک مونږ نه په دې ملک کې برداشت کول غواړو نه دا ملک د دې ملک دی خیر خوا دی او زه خو دا وایم چې دی له دې پورن نشنلټي ختم کړی شي ته زما په خوله لاس دې ته هغوی له نشنلټي قومیت نه ختمې د پرانس جنډه اوچته کړه ما ته په ټوله دنیا کې د کلمې په لحاظ سره د سعودیه عرب د سعودي دا غی جنډه خو غره زکه کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله قسم می په خدای دویم نمبر جنډه ورپسې زما د پاکستان خو ولی زما ملک دی زما خاور د ازي پیدا کړي زی لوی کړي مال رزق را کړي دي زما وطن دی زما کابیرو په ننګ کړي دي ما ته دا جنډه اوچا تر د هر سنه هغه جنډه د کلمې په وجه باندې د برکاتو په لحاظ سره باقي خو ما ته په ټوله دنیا کې د خپل ملک په شان ملک نه ښکاري د ملک خپل ملک د خاورې په شان خاوره راته نه ښکاري کانی دی کانی لا لونه دی بوټی دوا دا یخلی هی وا دا سکول دی هوا دا مو خو خپل ملک دی په دې پلی ته خلکو دی الله تعالی زمونږ دا ملک نه پلی تای الله دې دا ملک د دوی نه پاک کی او خلاص دی کی الله دې د اسلامي او نظریاتی او د شرعی نظام دی الله تعالی دې دلته کې نفاذ فرمای رونو که هر پټه سر سوق تعلق ساتي که هر چا سر سوق تعلق ساتي زماري قسم په خدای احساس په دې وخت سره زموږ د ټولو یو دی بس یو دی یک یو احساس دا نه پټو خبره نه مونږ دې خراب کړو دا نه چا نه پټه خبره کوي د چا سره تعلق ساتي د دې وجه زه به پټو پاز شم یعنی زما خپل یو نظریه ده د علما او سره يم الحمدلله علما او مشران دي خو نه دا زاید چا نه دا زاید سره دا کابیر او امانت ته دا ټولو خلکو په شریکه زاید د ټولو خلکو زه به تاسو ته څه ووایم د پاټو سکې دا د هر قسمه خلکو یو ورته هغه څوک نشي راتلی چې په پرده کې زنانه نور باقي هغه هم د آواز اوري او ورته په څه نه څه طریقه ځي دا خبره ما نه کوله ما وکړه تاسو ته به دا پته په پرده کې او په ګاډو کې په سیکیورټي کې دلته کې هغه خلک راځي چې زما هغه نشم ویلی هغوی ته خلک نوم سپک اخلي ژړاګان دلته باقاعده ما بیګا راته پته ولګېده بیا راسره میلاو شو ورسره نور هم کسان او د جړاګانو یو لوی ګروپ یې هغه ذکر له راځي او قسم دې بېګا یې جړل وي موږ لپاره دعا وکړه چې الله زموږ ژوند ښکلی کړي موږ الله د دغه فتنې او د دې پلیتۍ د ماحول نه دې ښکلي ماحول ته راولي ګوره هغه یې راځي وروڼه محنت وکوي خدمت وکوي د دین خدمت ګوره په هر چا باندې فرض دی دا یوازې په علماو باندې نه دی الله دې ملک حفاظت وفرمایي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.